د ټولو دوست تر نیمې شپې پورې د محمد بن قاسم ستومانه پوځیان د زخمیانو پټۍ او د شهیدانو په خښولو لګیا وو. د جنگ په میدان کې څلورو خواوو ته د دښمن د زخمي سپاهیانو ژړا او فریاد اوچت وو. د شهیدانو له جنازې وروسته د مسلمانانو ولسکرن مشر چې ټوله ورځ یې په توره وهلو او نیزې لاسونه شل شوي وو، د دښمن د زخمي سپاهیانو د تندې ماتولو لپاره یې اوبه واخیستې. هغه سترګې چې د جګړې په وخت کې د قهر او غوسې لمبې پکې ځلېدې، اوس د مات شوي او بې وسه دښمن د ټپیانو په لیدو نمجنې وې، او اوس هغوی ته د بښنې او مهربانۍ ډیوې بلوي. هغه لاس چې د دښمنانو پر سر یې توره د تندر پسې راپرېوته، اوس یې په زخمونو ملهم ورږدي. د محمد بن قاسم سپاهیان لستومانۍ نه بېسکه شوي وو، خو دوی د خپل زلمي سالار په څېر یو روحاني خوند احساسوو. د دښمن زخمي پوځیان یې اوچت کړل او د کلا په مخ کې یې کتار کتار څملول. ابن قاسم د یوې غونډۍ په لمن کې د چاسګي د زګیروي غږ واورېد، مشال یې اوچت کړ. هلته یې د څو مړو په منځ کې یو زغره پوخ ځوان ولید چې په زغره یې څو ځایه د وینو خاپونه وو او په پختیو یې د یو غشی ورننوتلی وو. د هغه له ښي لاس نه توره لوېدلې وه، خو په کیڼ لاس یې لا د سند بیرغ کلک نیولی وو. له محمد بن قاسم سره زبیر، ناصر الدین، سعد او یو شمیر نور هم ملګری وو. هغه مشال یو ملګري ته ورکړ او په خپله په ټپي ورټیټ شو. د زخمي سر یې راوچت کړ، اوبه یې پرې وڅکلې. د څو غړپو اوبو څکلو څخه وروسته ځوان ورو سترګې وغړولې او د محمد بن قاسم او نورو ملګرو له لیدو نه وروسته یې بیرغ په دواړو لاسونو کلک ونیو. ناصر الدین زبیر ته وویل: زبیره، دی دې ونه پیژنده؟ هغه لږ وړاندې شو. زخمی ځوان ته یې وکتل او ویې ویل: آه، دا خو بهیم سنگ دی. بهیم سنگ سترګې وغړولې، په شونډو یې یو دردناکه مسکا راغله او ویې ویل: فتح مو مبارک شه. د محمد بن قاسم په پوښتنه زبیر د بهیم سنگ خبره په عربي ترجمه کړه. محمد وویل: زه حیران یم چې د داسې زړور قومندان سره د سند پوځ ولې مات شو وتښتېد. بیا یې زبیر ته وویل: ته ده ته تکیه شه، زه به یې غشی وباسم. زبیر ور وړاندې شو، بهیم سنگ ته یې تکیه ورکړه. محمد بن قاسم هغه ته لاس ور وکړ، بهیم سنگ بیرغ پرېښود او د هغه لاس یې ونیو. محمد بن قاسم ناصر الدین ته اشاره وکړه، هغه د بهیم سنگ دواړه لاسونه ونیول، غشی ترې ویست او لرې وغورځوه. بیا یې ناصر الدین ته د زغرې د ایستلو اشاره وکړه. د بهیم سنگ زخم ډیر ژور نه و، خو د ډیرې وینې بهېدو له امله هغه کمزوری شوی و. محمد بن قاسم چې د هغه له زخم تړلو او مرهم نوزګار شو، امر یې وکړ چې دی کلا ته ورسوی او په خپله د نورو زخمیانو په خدمت بوخت شو. زهرا خپلو ټپونو ته زیات اهمیت ورنه کړ. د پخوا په شان سهار جګه شوه او له ناحید سره د سهار په لمانځه ودرېده. د لمانځه له ادا کولو وروسته بیرته په خپله بستره سملاسته وی ویل: ناحیدې، کاشکې زه ډېره ټپي وای او ستا د پټۍ لګولو نه مې خوند اخیسته. ناحید په مسکا ځواب ورکړ: ته زما د خدمت په خیال کې که د خالد. د زهرا په باخوګانو د حیا سرخی وځلېده. دروازه ناصر الدین وټکوله او ویې ویل: ما ته د ننوتلو اجازه راکوئ؟ ناحید اوچته شوه بلې کوټې ته. د تک په حال کې ورته وویل: اوس جګه سه کنه. زهرا وویل: که نو څه به وشي؟ ناحید وویل: که نو واده به د بل د فتحې وځنډېږي. د زهرا زړه په درزا شو. جګه شوه، د ناحید لمنې ونیوله او ویې ویل: ناحیدې خورې، دا څه معامله ده؟ رښتیا ووایه. ناحید خپله لمن ترې خلاصه کړه او ویې ویل: ستا ورور بهر ولاړ دی، ما پرېږده. زهرا وویل: نه، تر څو ما ته سمه خبره ونه کړې نه دې پرېږدم. بیا یې په زور وویل: وروره، لږ تم شه، زه له ناحید سره څو خبرې لرم. ښه، اوس ووایه. ناحید وویل: ښه، درته وایم. واوره، د شپې چې سعد راغی ستا پوښتنه یې وکړه، ما ټول حال ورته ووایه، ستا د زړه ټول کیفیت مې ورته تېر کړ. هغه ته د مخه هم ډېره په دې اړه پته لګېدلې وه.
ستا په یاد وی چې کله کلا ته را ورسېدو هغه ستا ورور یوې خواته ګوښه کړ. زهرا، نو هغه به زما ورور ته څه ویلي وي؟ ناهید وویل، همدا خبره یې ورته کړې سي چې تا او د خالد واده دې وشي. زهرا وویل، خورې رښتیا ووایه، ټوکې مه کوه. ناهید وویل، لیونۍ ټوکې نه کوم، ستا ورور به اوس زما خبرې درته تایید کړي. د زهرا په سترګو کې د خوښۍ اوښکې وځلېدې. ناهید وویل، اوهو ته ژاړې، زما ورور دې خوښ نه دی؟ زهرا په مسکا ځواب ورکړه، نه. ناهید وویل، نو زه ستا ورور ته په خپله وایم چې تا واده ته مجبوره نه کړي، زه مرور ته هم وایم. ناهید په یوه شوخه مسکا دروازې ته ور نږدې شوه، خو زهرا ور وړاندې شوه او ورسره غیږ په غیږ شوه. ویې ویل، زما خورې، زما مشرې خورې، اوښکې یې پاکې کړې. ناهید وویل، نو ته له خالد سره په واده خوښه یې؟ زهرا ورته وکتل، ویې خندل او بلې کوټې ته یې ور ټېل وهله. ویې ویل، ورځه، ته ډېره شریره یې. ناصر الدین له بهر نه وویل، زهرا، ستاسو خبرې به څه وخت خلاصې شي؟ زهرا په خپله بستره کېناسته. ویې ویل، راځه وروره، ناهید بلې کوټې ته تللې ده. ناصر الدین چې په کوټه کې پښه کېښوده، پوښتنه یې وکړه، اوس د زخمونه څنګه دي؟ زهرا ځواب ورکړ، هغه معمولی ګرېدلی و، زه بالکل جوړه یم. ناصر الدین دې ته نږدې په کټ کېناست. د زهرا زړه درزېده. له لږ سوچ وروسته ناصر الدین وویل، زهرا، خالد یو زړور ځوان دی، زما اراده ده چې ستا واده ورسره وکړم، ستا دا رشته خوښه ده؟ زهرا د ځواب پر ځای مخ په دواړو لاسونو پټ کړ. ناصر الدین له لږ سوچ وروسته بیا وویل، زما ارزو وه چې د سند فتح نه وروسته ستا واده ښه په ډنګ وډونګ ترسره شي، خو مسلمانان داسې رواجونه بد ګڼي. پر دې علاوه له سندیانو سره اوس فیصله کوونکي جنګونه لا پاتې دي، سپاهي په خپل ژوند هیڅ باور نه لري. زه غواړم چې تا په خپلو لاسونو خالد ته وسپارم. ناهید له تا سره ډېره مینه لري، هغه به ستا خیال ساتي، او زه به په زیات ډاډ سره د اسلام خدمت ته وزګار شم. زهرا وویل، په دې سرګردانۍ کې له ما سره تا ته له دعا پرته نور هیڅ نشته. که له ما سره د نړۍ ټول دولت وای، ما به په تا شیندلی و. زهرا وویل، وروره، وروره. بیا یې د ناصر الدین په غېږ کې سر ورکېښود او په سلګوی وویل، ما ته د هیڅ شي ضرورت نشته. ناصر الدین په مینه د زهرا په لاس په سر لاس ورکش کړ. ویې ویل، زهرا، زما خو اراده ده چې همدا نن ستاسو واده وشي، خو اوس درې څلور ورځې نور همدلته پاتې کېږي. خدا هم امکان لري چې ناڅاپه له دیبل نه د راجا لښکر د حملو خبر راشي او موږ ناڅاپي روان شو. سعد محمد بن قاسم ته هم دغه خبره کړې وه او هغه ډیر خوښ و په دې خبره. سعد له خالد نه هم پوښتنه کړې وه او ناهید خور ته هم مبارکي ووایه. ستر سالار په خپله د دې ورور وغوښتی او هغه او د هغه رضایت یې ترلاسه کړی، او هغه به په خپله ستاسو دواړو نکاح خطبه ولولي. له بهر نه سعد ناصر الدین ته غږ وکړ او هغه له کوټې نه ورووت. زهرا اوچته شوه، د مخامخ کوټې دروازه یې خلاصه کړه. ویې ویل، ناهیدې، ناهیدې، تا واورېدل، نن دې واده دی. ناهید وویل، زما واده؟ او په مخ کې د خیالونو او خوښۍ سرې او سپینې څپې راغلې. زهرا وویل، هوکې ناهیدې، ستا واده اوس ووایه، ستا زبیر خوښ دی که نه؟ او زه به هم اوس هغه راوغواړم، ورته به وایم چې ځان ته کومه بله نجلۍ خوښه کړي. ناهید ورته وویل، ته ډېره شوخه یې زهرا. خالد د کوټې دروازه وټکاله او ناهید ته یې غږ وکړ. زهرا په خندا ور ووتله، ناهید، زر ورشه که نه، واده به دې د سند تر فتحې وځنډېږي. زه ټوکې نه کوم، ستا ورور به اوس زما خبره درته تایید کړي. ناهید زهرا ته په مینهناک نظر وکتل او بیا یې کوټې ته ولاړه، او د هغې زړه د خوښیو په سمندر کې غوټې وهلې او پښې هم رېږدېدلې. ماښام د لښکر ټول قومندانان د کلا په یوه پراخه کوټه کې راغونډ وو، او زبیر او خالد ته یې د ودونو مبارکي ورکوله. ناهید او زهرا په خپله کوټه کې وې او یو له بله سره یې خبرې کولې. ناهید وویل، زهرا، د نکاح په وخت کې د ژبه ولې ګونګه شوه؟ زهرا وویل، ناهیدې، زه نه پوهېږم، ته پوهېږې که نه؟ خو زما په دې باور نه و چې دا هر څه به دومره زر ترسره شي. زما په غوږونو کې انګازې وې،
خو په دې ونه پوهېدم چې اوس چیرته یم. بیا د نکاح د خطبې لستونکی له محمد بن قاسم پرته بل څوک وایي هم زه به دومره ورخطا شوی نه وم. د هغه په څېره کې څومره جلال او په غږ کې څومره تاثیر ده. رښتیا وایم هغه انسان نه دی، یا دیوتا دی، او موږ ته یې له دیوتا نه ویره راښودلې ده. که ته له ما سره نه وایې نو ښایي زما ژبه بالکل ګونګه پاتې وای. هغه پوښتنه وکړه، خالد دې قبول دی؟ زه له شرمه خولې خولې شوم. ناهیلې تر اوسه پورې زما باور نه کېده چې زما واده ستا له ورور سره شوی. کله کله خو په ذهن کې راګرځي چې زه یو خوب وینم. آیا تا ته خپل واده خوب نه ښکاري؟ زورا مسکی شوه او ناهیدې په غاړه کې لاس ور امیل کړ او په غېږ کې ونیوه. ناهید د زهرا په ښکلو او تورو ویښتانو کې ګوتې وهلې. ناڅاپه یې یو څه په خیال ور وګرځېدل. بیا یې له خپلې غاړې نه د غمیو هار راوکیښ او د زهرا په غاړه یې ور واچوه. زهرا وویل، نه نه، دا له تا سره ښه ښکاري. ناهید ځواب ورکړ، زما سره بل شته، ما ته خالد راکړی دی. دا یې وویل او بیا یې د قیمتي غمیو ګوته هم راویستله او د زهرا د احتجاج سره یې هغې ته ور په ګوته کړه او ویې ویل، ګوره، که ته زما د خوښي غواړې نو دا مه لرې کوه. زهرا غمجنه غوندې شوه. ناهید ته یې وکتل. ناهید وویل، زهرا، ته ولې خفه شوې؟ زما ګاڼه ښه نه ایسي. اوس ستاسو په وطن کې استعمال رواج دی، ته یې استعمال کړه. زهرا وویل، خو زموږ په وطن کې ورېندار د خاوند خور ته څه ورکوي؟ ترې اخلي یې نه، او زه ګوره دومره لرې نه یم. ناهید خبره ور غوسه کړه. ویې ویل، لیونۍ، ورېندار مې نن شوې، تر اوسه پورې مې کوچنۍ خور وې. زهرا ورته وویل، ناهیدې، د سن له فتحې نه وروسته زما د ورور اراده ده چې څو ورځې هلته ولاړه شم. کاشکې ته هم له موږ سره ولاړه شې. زموږ کور د سمندر په غاړه په یو کوچنۍ کلا کې دی. درې خوا ته یې د امونو پراخه باغونه دي. په منځ کې یو ویاله بهېږي. ما به د دې ویالې په غاړه په یوه ونه زانګو اچوله او ټالونه به مې خوړل. د برسات په موسم کې به د دې ویالې اوبه ډېرې تیزې بهېدې او زه به له خپلو سیلونو سره پکې لمبېدم. په باران کې به مو امونه روش کول او خوړل به مو. تر شاته خواږه امونه وو. موږ به په اوبو کې لامبل او لوبې به مو کولې. زه به تا خامخا هلته یو ځل بیایم. ناهید ځواب ورکړ، خدای دې زموږ پوځ ته بری ورکړي. امکان لري له سن نه وروسته زموږ پوځ تاسو د ښار په لور مخه کړي. زهرا وویل، خدای دې هغه ورځ زر راولي او زه به په خپلو لاسونو په هغه کلا د اسلام بیرغ ورپوم. ناهیدې، زه حیران یم چې زما په خیالونو کې دومره ژور بدلون څه ډول راغی. زما له ټیټ ذاتو نه ډېر نفرت و. یوه ورځ زه له خپلو سیلونو سره د ډن غاړې ته تللی وم. هلته یو ټیټ ذاتي هلک لمبل. موږ هغه په ډبر وویشت چې آن تر دې پورې چې هغه بې سده شو. یوه ورځ زموږ د باغ تر څنګ یو ټیټ ذاتی مسافر تیرېده. لاندې لوېدلې څو امونه یې راټول کړل. زموږ مزدورانو اته ورځې په ونې پسې تړلی و. زه څو ځلې هلته ورغلم. ته به حیرانه شې چې هغه به ما وږی تږی ولید. هېڅ مې په زړه نه رحمېده. اوس که زه هلته ولاړه شم د شاوخوا ټول ټیټ ذاتی به راټول کړم او هغوی ته به وایم چې راشئ زموږ د باغ امونه وخورئ، زموږ د سا یخې او خوږې اوبه وڅکئ. د هغوی تر ټولو ستر ارمان دا و چې زموږ ځای ته راشي او زموږ د خدایانو عبادت وکړي. زه به اوس دوی ته دا پیغام یوسم چې مسلمانان دې هېواد ته د داسې عبادت ځایونو جوړولو لپاره راغلي دي چې یو غریب او یو نواب سره یو ځای پکې عبادت کولی شي، بلکې یو غریب له نواب نه مخکې هم درېدلی شي. ناهید وویل، خدای دې ستا دغه ارزو زر پوره کړي. محمد بن قاسم چې ولیدل په کلا کې ټول پوځ نه ځایېږي، له کلا نه به هرې خیمې ودرولې. د خپل پوځ د زخمیانو په څېر یې د بهیم سنگ د پوځ د زخمیانو ته هم په خیمو کې ځای ورکړ. خپلو جراحانو او ډاکټرانو ته هدایت وکړ چې د دښمن د زخمیانو په پټۍ او علاج کې سستي ونه کړي. هغه پخپله هم د جراحي او طبابت په علم کې پوره لاس درلود.
سهار او ماخام به د ټپیانو په خیمو را ګرځېدل. هر یو نه به یې ځانګړې د صحت پوښتنه کوله. دوی ته به یې ډاډ ورکوه. د دښمن د زخمیانو په پوښتنه کې به یې ساعت ترجمانی کوله. کله چې به یې هغوی خفه ولیدل، هغوی ته به یې ویل چې ته به ډېر زر روغ شي، تاسې فکر مه کوئ چې تاسو زموږ بندیان یاست. کله چې روغ شي په هر لوري تلای شي. هغوی به ده ته په نیک نظر وکتل او ویل به یې موږ له شرمه تا ته دومره زحمت درکولو حق نه لرو، ته آرام وکړه. او محمد بن قاسم به ویل نه، دا زما فرض او مسؤلیت دی. له بهیم سنگ سره د محمد بن قاسم ژوره علاقه وه. هغه به دوه وخته په خپله د ده زخمونه کتل او په خپله یې پټۍ پرې لګولې. ناصر الدین او زبیر هم په هر ډول ده ته تسلي ورکوله. بهیم سنگ لومړی دا ګڼله چې دا چلند د ده د ملګرو د تیر ایستلو لپاره دی، دا د مسلمانانو یو چل دی. خو درې څلور ورځې وروسته یې دا احساس کړ چې په دې کې هیڅ ریا او دروغ نشته، بلکې محمد بن قاسم او ملګري فطرتن د نورو خلکو سره توپیر لري. د هغه زخم ډیر خطرناک نه و، خو د ډیرې وینې بهېدو په سبب هغه کمزوری شوی و. د محمد بن قاسم په دوا او پټۍ د زبیر او ناصر الدین په تسلۍ او د هغوی په خدمت په څلورمه ورځ د ګرځېدو راګرځېدو شو. په پنځمه ورځ د پخوا په شان د ماسخوتن له لمانځه نه وروسته محمد بن قاسم له ساعت سره یو ځای د زخمیانو په خیمو ګرځېده او د بهیم سنگ خیمې ته ورغی. هغه په خپله بستره غځېدلی و او د خوب په حال کې خبرې کولې او ویل یې نه نه، ما بیا د هغه مقابلې ته ماستوه. هغه انسان نه دی، دی وتا دی، ته بندیان پرېږده، دی به د ګناه در وبخي. نه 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 نه، زه نه ځم. د راجا د بدو په سزا کې زه څه ترلاسه کړم؟ زه له مرګه نه وېرېږم، خو که تاسو ما ووژنئ راتلونکی مصیبت نه شي دفع کولی. ظالمه بزدله، اوف بګوان، یا خدایه. بهیم سنگ له یوه ټکان سره سترګې وغړولې او په حیرانۍ یې سعد او محمد بن قاسم ته وکتل. محمد بن قاسم ورته وویل تا لکه چې د کوم ویرونکی خوب لیده. بهیم سنگ په چورت کې ډوب شو او د هغه په تندي د خولو څاڅکو ښودله چې په خوب کې په سخت ذهني کشمکش کې و. محمد بن قاسم ور وړاندې شو، لاس یې ونیو او ویې ویل ستا وضعیت خو اوس ښه دی، له زخم نه خو به ډیر په تکلیف نه یې. د هغه په شونډو یو غمجن تبسم وځلید او ویې ویل نه نه یم په تکلیف. محمد بن قاسم ورته وویل زما پوځ سبا ته له دې ځایه کوچ کوي، زه افسوس کوم چې د ځینو مصلحتونو په وجه دلته زیات نه شو ځنډېدی، کنه نو یو څو ورځې به مې نور هم ستا علاج او پټۍ کوله. په هر صورت په کلا کې 1500 تنه سپاهیان پاتې کیږي، هغوی به ستا خدمت کوي. ستا د پوځ هغه زخمیان چې روغ شوي دي سبا ته رخصتېږي او خپلو کورونو ته به ستانه شي. ته تر څو پورې په آس د سپرېدو نه یې همدلته به پاتې. بهیم سنگ وویل ستا مطلب دا دی چې ټول بندیان به خوشې کوي؟ محمد بن قاسم ځواب ورکړ زموږ هدف د خلکو بندیان کول نه دي، بلکې موږ هغوی د یو ظالم نظام له منګولو نه خلاصوو او د یو داسې نظام سره یې آشنا کوو چې بنیادي اصول یې مساوات دی. ستاسو پوځیانو موږ بیګانه یرغل کوونکي ګڼلو او مقابلې ته راغلل. هغوی ته دا معلومه نه وه چې موږ د وطن په خاطر جګړه نه کوو. زموږ جګړه د قوم لپاره نه ده، موږ پر سند عربو برلاسی نه غواړو. موږ په ټوله نړۍ د انسان د غوره ژوندانه لپاره انقلاب غواړو، داسې انقلاب چې د مظلوم د سر اوچتولو لپاره د ظالم له لاسه توره اخلي. زموږ جګړه د پاچاهانو او ټولواکانو جګړه نه ده، او زموږ جنگ د دې لپاره نه دی چې د سند راجا له سره تاج واخلو او په خپل سر یې کیږدو. موږ دا ثابتول غواړو چې د تاج او تخت هیڅ یو خاوند هم دا حق نه لري چې په دنیا خپل قانون وچلوي. تاج او تخت د خودغرضه انسانانو د خپلو لاسونو جوړ کړی بت دی، او د دوی قانون هم یوازې د همدې بتانو د عظمت د ساتنې لپاره جوړ شوی. انسانان په دوو برخو ویشل شوي، ظالم او مظلوم. د سن راجا زموږ کښتۍ لوټ کړې او زموږ یتیمان او کونډې یوازې د دې لپاره بندیان کړې چې هغه ځان د دغسې ظلم حقدار ګڼي. هغه پاچا دی
او هغه زمک مقابله د دې لپاره کوي چې د دل لاسا د ظلم د توري دل وې دو خطر ده دغه سپاهیان د دې لپاره زمک مقابله ته راوځي چې دوی ته د دې مقابله په بدل کې څه ورکول کیږي لدې بیچارهګانو هم دغه کار اخیستل کیږي لکه سپاهی چې لخپل اس نه اخلي دوی مجبور وو چې د یوې لږې اجرې په بدل کې د سرونو په بیه د ظالم ملاتړ وکړي دوی په دې نه پوهېدل چې دوی د کوم انقلاب په مخه کې درېدلې هغه د دوی غورهوالی غواړي دوی له موږ نه ویرول شوي وو اوس له پاتې نه وروسته زه پخپله ځان ظالم کوم او نه دوی مظلومان جوړوم بایم سنگ وویل نو ستا دا باور دی چې دغه پوځیان به بیرته د راجا پوځ کې شامل نه شي محمد بن قاسم ځواب ورکړ زه په پوره باور نشم ویلی چې دغه خلک ولاړ شي بیا به د راجا په پوځ کې نه شاملیږي خو زه نور له دوی نه اندېښنه نه لرم زما د خدای په دې رحمت باور دی د یو لوړ هدف لپاره د جنګېدونکو ځواک ډیریږي خو کمیږي نه له دې نه وړاندې د ډېرو قومونو پاچاهانو له موږ سره جګړې ته راوتلي خو چې کله یې دا احساس کړی دی چې زموږ سره غوره نظام او غوره دین دی ټول له موږ سره ملګري شوي دي ستا په پوځونو کې چې خدای چاته د حق او باطل ترمنځ د توپیر توان ورکړی هغوی به هېڅکله بیا له ستنېدو وروسته د ظلم د ډوبېدونکي بیړۍ د ژغورنې هڅه ونه کړي او کوم خلک چې بیا زموږ مقابلې ته راشي له یو دوه جګړو وروسته به د دوی هم په دې پوخ باور شي چې زموږ تورې پڅېدونکي نه دي بهیم سنگ وویل تاسو د تاج او تخت مخالف یاست او پر انسان د انسان د حکومت مخالفت کوئ خو که په هیواد کې حکومت نه وي امن کله راتلی شي محمد بن قاسم وویل که د استبداد ډنډې د اعتراض کوونکي د مظلوم په مرۍ کې مرۍ ورخپه کړي د دې معنا دا نه ده چې امن راغی ما تا ته مخکې هم وویل چې موږ په دنیا کې د انسان قانون نه بلکې د خدای جل جلاله قانون غواړو بهیم سنگ ځواب ورکړ قانون کې د هر چا وی نافذ کوونکی انسان دی که راجا او پاچا نه وي نو حاکم به ورته ویل کیږي او تر سوچ په دنیا کې یاغي خلک وي د داسې قانون نفاذ او عملي کول له ډنډې او زور پرته امکان نه لري محمد بن قاسم وویل دا صحیح ده خو د قانون نافذونکې ټولی باید د نیکانو ډله وي تر کومه وخته چې موږ د نیکانو ډله وو خدای جل جلاله به د خپل قانون د پلي کولو کار له موږ نه اخلي که ستاسو د قوم خلک سبا ته د نیکانو ډله شي نو د دې قانون د پلي کولو مسؤلیت به د دوی په اوږو شي خو د زور ډنډه به د خپل اقتدار د ساتلو لپاره نه د دې قانون د ساتنې لپاره کاروي د مسلمانانو د امیرانو او نورو قومونو د پاچاهانو ترمنځ همدا توپیر دی چې هغوی زور یوازې د ظالم په خلاف د مظلوم د ملاتړ لپاره کاروي او پاچاهان یې د خپل واک د دوام لپاره استعمالوي بهیم سنگ له لږ سوچ وروسته پوښتنه وکړه ما ته هم له دې خلکو سره د تلو اجازه شته ما مخکې هم وویل چې ته له رغېدو وروسته چې کله وغواړې تلی شي بهیم سنگ وویل زه ښه یم که دې خوښه وي سبا ته به ولاړ شم محمد بن قاسم وویل تر اوسه دې زخم نه دی روغ شوی بیا دې هم خپله خوښه که ته غواړې ولاړ شي موږ دې نه ایسارو بهیم سنگ بیا له لږ سوچ وروسته وویل ښایي تاسو ته معلومه نه وي زه د سند د لښکر د مشر قومندان زوی یم زما تګ هلته تاسو ته زیات خطرناک پرېوځي ځکه خو که تاسو ما پرېږدئ په دې وعده زه نشم درېدی ممکن بیا ستاسو مقابلې ته تیار شم محمد بن قاسم ورته وویل ما تا ته کله داسې شرط وړاندې کړی هو زه تا ته یوازې یوه خبره کوم ته راجا داهر ته زما دا یو پیغام ورسوه چې اوس موږ له ارور نه ډېر لرې نه یو که هغه له عربي بندیانو سره بد سلوک وکړ دا به ورته ښه نه وي بهیم سنگ ځواب ورکړ زه دا وعده کوم او که زموږ له ټپي سپاهیانو سره ستاسو د چلند یادونه ورته وکړم نو خامخا به په هغه اثر وکړي محمد بن قاسم ورته وویل زه د نیکۍ بدله نه غواړم زه غواړم چې ته د ده له سترګو نه د غرور پردې لرې کړې او دا ورته به وایه چې د اور غورځوونکي غره په څنډه ولاړې د دې خبرو اترو په دوران کې ښایي ما کومه ترخه خبره کړې وي که ته په کومه خبره خفه شوی وې نو
ما انسان و بولا او تری را تیر شد. محمد بن قاسم دا وویل او لخیمه نه بهر ووت. بهیم سنگ په زړه کې دا تکراروله، ته انسان نه یې، ته دیوتا یې.